سا خانه مړه ظالم ما ته چرته ورخه وی یار زه خدا پس په ګرځیدو ګرځیدو شین شو مستره ته ډیر چا تعریف کړي دی دا ډیر غټ بدمارش دی بدمارش نه اجرتی ګندګیر ورته وایا زکه ورخه ویم دی زنه د علاقہ ما پری خدا پوه شو کله مری کله دیر کله کلام کله پړچینار کله کوار کله هنګو کله یو خو کله بلخو زه د نلارم کوش ممای سره خبره وره مړه تا ته خو پته یار دا کلی کې دا کسان دا سلک پترس ترس راته ګوري ولا بد مشیر ما نکي ما زه خود جنگ جګړو نه مکنه زم لګ ما سره ګرځا لګ رو بپ جماو ما ته بم سنوي ولا خبره کې وزن شته خو ما د کلی جګړې مګړې پری خلې زو سو جرتی ام پرې ما پسې پولیس لګېدلې پانی را پسې لګېدلې زم کړې نه پیسې مې سی بم در کومه خورا کونه مرا کونه بم کو بس ګوره خیر دې ما سره وکنه ما سره چلو کو ولا خراب نو سونه تن خو برکه مالا لز روپیه بدر کوم لز په لز روپیه خو زه ورځ نه تیروم خدا سی کار دی کنه یو شل زر روپو کی خبر اډن خو په کیډه به موړ سات چلو او زمړه خدای را ده شل زر روپیا بدر کوم خدا دا چې څوک راته پترز ګوري مارکیټ نه ډایرک برانی بس او ډیل اوس ډن شو کنه ډیل خو ډن نه کنه دا سی کارو کا کنه یو درجن مالټي او هم چورو پونی ور سره والا زم خمه کورسو کی درته ناسم سی دی کنه په منډه را والا سی دی مړانو لا خو موږ سره جګړه نه دا کړي خدا دا زر وړن دا والا ها ظالم اوس بدل ته فشار اړو لیو ما هغه څنګه مړه ته سن و سر بدمشو کا ما ورته صبر وک وړه کې میول جوستا سو سر دین پس ګورم دا سونو ټایم چې دا مړټو پر اړو تیر کو کنه دومره ټایم کې انسان لوړ تیرون لوړ دا څه وی گزاره شو بس هوا مړټ سپینا وا دا سی کار دی ها هم چوری پونه سپینا کا او صرف ته جګړه کا وا ها کسان دی په ما شو مړټ سپینا بل مړټم سپینا وا بلم سریس ترګي په ورده سریس ترګي نه مړه کینو کا تلک داونی سا داسلا داونی سا کنا تو کو ما پدې علاقې کې په شرمونو شرمې هغه څنګه یار نو زستا باڈی گارډ کته زما باڈی گارډ یا خدایا پاکا اوسنی چې کوم باڈی گارډ دی کنا هغه بلک په ګډه باندې مور ساتي زه چې ګډه مې مړې کنا سړی لوړ چروم لوړ صحیح دی صحیح دی ازه ها داسې چل دی اوس په زور ځان د جګړې ګوره او چې څوک درته سوې کنا ما نه دوه قدمه مخکې ګرځه دا مال دوباره راکا پوشي دوه قدمه ما نه مخکې ګرځه صرف وایي چې څه خانه په خاطر مو کې داسې وزن کړی که څوک ګرم نه یم کنا ماري کې رانی سه او ما ته صرف اواز کا وسې دی کنا نه مړ یقین وکړه شاو دوه قدمه مخکې ورځه زه ګورم مړې لا کې ما سره بي فکر اوسه بي فکر اوسه بابا نا وخت شو د میټینګ د 2 بجې ټایم مارکیټ ورته ورسو ورسو صبر او کا سن او وخت شو چرته زی وای په لوانه بل ورنل ته ولاړ وی نه نه زیرا قتل خیر خوب وی یارو کی ته خبرې دا چا سره خبرې کیو دا چا لار دیونی وا وای تا غلې او درې غاسه پیړه در کوم مالو زوم دی تا وای تا رورا اول خو مالی دلې نه سیدا او ته نه نه کړه ته کتلې دي کدر ته می کتلې نه ته زما سو دیکا دی چاته ورته دارا ته کاله می درکا دیکا تل بیا خلاصو لګو ویسا پیڑا دی ساخانہ رانی سے ایسا خانہ یار مرگری زما خیال دل خطا شو ما ولا ام دستا پرنگ ټول کس په دني سے زوګو پتا سنا وخت او کنا سما پشان تاس ور سی آوا آوا خبر ور خبر ور زما عمر په ماخه څه شو کسان کسان څه شو کسان ته خایا کسان او اغه خوم دا اوس پل کارو کو لاړه اگر اته چې ته چرته تلوي کاني پسې تلم کنه کسان ته په کوته کوا وی می جوش کړی پوښوي دا څنګه کانه دې دا دې کمزې نه وروړو مان خو د بوسوس خې جوړ کوم دا اوس لاړه دا کمزې کسانو کسان ته خایا کو مالا بس پرې دا بیا کاني پسې مزه کنه ګوره تا کی دا کار غلط ته راځه بس پرې کانه لړکا خدا سي کارو کا ها تاسو چلو ورشه دکان ته کنه یو سټینګ را وخلا او یو چپس را وخلا ډېر زیات غوسه يم پوشي غوسه می سر ته خطر دي زر زر را وخلا سټینګ او چپس را سره والا سي دي کنه زر زر د مخ کې زګي ناس ما لکه سټینګ سټینګ را والا تا خو سه پوری چاله ګوتیم نه دی ور وړي تلګ ما ته مخ مخ کنه دا دو در زنه مالټي دي چوم سو خوړي یا خدای پاک ته چپس را والا سټینګ را والا د کست ته مخ مخ ته ګوره ورته صرف ته زما په مخ مخ خولي جګړه نه کی تا شاته قتل وشت جګړه کی تر اعظم مړه دینه خو دې आवाज خو ما مړه شبر والا زر والا ها تاسو کار دی ها دیسل د زما په وړاندې جګړه وکړه پوه شي اوس ورکه انرژي را لګا نه لوړ به درته تیروم لوړ یاره بس منه مته کا او اوس جګړه کا وسه دي کنه بهغه مو صدر په ماشه لا جګړه مګړه پوه شي ته منی کنه مې شپږ وکاسن خو زه په دیولاس رانی سم پوه شي
یا لکه یا لکه دا تو سپو کیو باسی ولی سه چل شوید دیر کپی غصه شویم و غصه می سر تا خطری دا و در این ورزی وشی لانجا دیراتا نده خطری گنا دل سونو می خارق کرده هستی نه چی تاو وهم نه منا یکینو که والا چی زیوی لازم آده زل خبر دو که رازه چی پی ورزو و خبری دا خوگو نیسا ها دا سکار ده پیزا یا شرمارا بانی اخرا بله خبردار پوشی زخ داشت کم دا وچل کما و دا لوار تیرول کم کنا دا خوز شوق نکم بلکل دا پیسو دا پارا نکم دا کمی پیسی تا راکی کنا دا خوز ما دا میاش خرچم نرا پوشی نن سلورم ورځ د تماسه رې څه دلته خورا خوري او دلته صرف وهل خورما ولکه نور دې را نسم وخوړه دوه درې دې نیخره پولي کنه چې د لسم روانه لم راځه ما پسې راځه پیزا راواله اوس پورې یو لانجه نه ده کړیو سخنه دا کسان څه ولاړ دي بس زه خو یم راځم په دې باندې ورځو ولی مړه بل ورځ خان بابا سره روانو او ولا چې نیغ نیغ کېدو چاته نو وکړي کې ډېر غلط غلطي والے ما یار نه را ته دا شکار وکړه تو ورله ورشه که زه در سره لاړم کنه بیا لاس نه چي پوشي اوس په درنه ما پیانی غواړي چې پریمینه ما پکدا تو سره لاس وچه زه در در لم پوشي اوس دې ته بخمال کوم بخمال کوم دله زه ورځم خو چرته لیټ نشي خراب تو رب مې کی اوه یا خوشا نه بل اور چې د خان بابا سره روان وي د بدمشي څنګه کړي او د لاس څنګه چلولې دا ما په خیال دي ستا بیا وهلو د تر شوي دي دا دې کړي چاله ورکا اون تعالی می درک کندل ته نور سو ګولړ دي پیدا سو ته مانه پیژنې سو کې ما اوه ته کار سو کې ولې لاس مسله وا لاس مسله وا ولا ته د پته نشه ما سره دلته سو کو راغلې وو دا د رحمله یار د ان مکه کې چرته ورکشي دا دې کړي چاله ورکا دا وا ورګه مارو را خو سما کو زه خدای دې راغلم لانجی مکه وي صرف جگڑا اور راغلی لک سره باندې خو یار سره باندې خو رب وسم دې را باندې خو را دا چې شور ما در باندې خو منم دی والا چې ها بس ته یو ډیر د سلامي تاوانی کې ظالما ګوره داسې چللی کنه اوس خود شورما خوړه د خدای خاطر کو یو چې د لنجه جوړیږي مان لګ مسېټ تکیگا او کم از کم سلوره مورز د یو لنجه خو کا کنه به هم وسنن در ترانجه کوم سي دې کنه ګوره داس چلو کا نہ بکانی پسی جی نہ بچوکی پسی جی سب پسی بم نہ جی بس صرف ماں سر ادرے گا بس دا کافی دا بس بے فکر سی دا او خبر ہو رہا اگر پرونی کسان سی دی اگر دیرا روان دی زخو امراضوں پا دی ورزو حضر سی دا زد ورش سی دی کرنا وار چھنا ماں سر اب ادرے گی چھ دی زلران چرتا لان نشی اوے اوے چرتا حلو ادرے گا ولی چرتا روان یہی ولی خیر خودی خیر چرتا دے لان جمعی دا کسانو سرا تا دا کسان ولی دا کسان چرتا دور سرا ولی بدمشانی کئی تنگوں بے نسا ور پسی اس را غلیم او تسو کے تپوس کے زخ پلے لار نی سزا زتی ہر سب نام برا زان مر بندی خراب کی خا زان خراب دم را سان دے تا تے پتہ نہیں شما در پے سوگرا واسطے اسا خانہ را وی نسا تم دی سرے یا خدایا پاک دا خوز پیجن نم نہ چرتا پے پہلے زلمی ولی دو سر در ہو گئے اصل یار سیم بہ مسو الٹا خراب کی دوز دی شورما نہ کھولس چلان جا کو زینے پیجن نم رولا دا شکار دے کنا دی زانہ کل کل خان جو کل دارے کرا سر شو پوشی تم پے جگڑو مانے رز خوتا پیجن نم نہ زے نہ وے من خراب خلق نہیں پیرا پر زینے زینو مانے اسیم بدی لگو راوی نہیں سی یالا تے سغوے خبر او سخانا تیرے دی